د تخار په چایاب ولسوالۍ کې درې میاشتې وړاندې یوه ښځه چې په چادرې کې پټه ده د عامو خلکو او کورنۍ د غړو لخوا په لختو وهل کیږي. د دغو وهلو ویډیو څو ورځې وړاندې په اجتماعي رسنیو کې غوغا کوي او د تخار ولایت پولیس په دې توانیږي چې دغه خلک چې سوریایي وهلي ونیسي. سوریا اوس د تالقان ښار د امن په کور کې د هغه وایي چې له خاوند سره یې د کورنۍ په خوښه واده کړې، خو په تیر څلور کلن ژوند کې چې له میړه سره یې یو ځای تیر کړی هیڅ مشکل یې نه درلوده او تر اوسه اولاد نه لري. هغه وایي چې غوښتل یې له خپل میړه سره چې په ایران کې د خبرې وکړي، په همدې موخه چې ټلیفون سیګنال ورکړي د کلی یو اړخ ته تللې وه. مارشه شاور مزان زد کې ته چې څه فردا بر خونه خدا خبر بږي چې مقصد نه مې قسم یک وطنې مونږه کې غندم مې کړنې مې ظرف نه مې تمام زندګۍ را خبر بږي چې مقصد کوم چې زینه شه. پنج روز پس در روز پس ما خونه خدا یاد از رفتن شاور خبر مې گرفتم. وقتی که آمدم یک بچه طالب مدرسه است که مقصد آفیز زیمی قرآن است که مدرسه درس می خونه. ما آمدم که یک بچه هم پیش خونه ایمد که بیادر جان چه هم تن نمی ته. وقتی که آمدم بچه هم اونجا تلفون قطع زنگ زده سبا کدام طرف ما گفتم بیادر جان تلفون ما کم تراوریست که دمی را جور نمی کنه خراب شده. گفت که مرا بر جور می کنم و بچه ده سال پیش قبل قطعی بیادرم قطعی شوهرم رفته های داشت به خونه ما، بچه را خواهر نداشت. وقتی که بوده به خونه ما می آمد می رفت، من گفتم که بیادر جان قطعی بیادرم و مقصد شوهرم می آید که مقصد فکر نکی تو به خوارستی، ما خواهر دیگه تو مستم، تو فکر نکی ما به خوارستم. بعد از رفتن شوهرم بچه نه به خونه مقصد خودمان می آمد نه به خونه خودم می آمد نه به خونه مادرم. اما چه یک در رو پیداشتیم که سر کدوم رفتم به خانه، ما گفتم که چیز کنم خانه ما خبر بگیرم که اینم بچه من جا زنگ زده سبا تلفن ما دادم برش که تو تلفنی مرا بپی دید ما فامیلوی می دیده سرم شک کده اینم ای کارا در رفتم انجام دستم. سوریا وایي چې له تیرو څلورو میاشتو را په دې خوا یې میړه ایران ته د کار لپاره تللی، خو په دغه موده کې چې میړه ایران ته تللی سوریا له خپلې مور سره اوسېدله. شوهر د ایران رفته بود، تو د خانه شوهرت بودی یا د خانه مادر؟ نه خیر، د خانه مادرم بودم، خانه ما گاه خبرگیری می اومد. هغه وایي چې له وهلو وروسته یې ورسره د پلار د کورنۍ رویه ښه وه، خو اوس باید د دې د قضیې په اړه عدالت وشي. باید مقصد خودتان میبینین که عدالت است، باید جزای خودشان رو ببینین. یعنی چه کسان؟ مقصد مثل ما ولی دیگه خوارا رنگی من جزا نتن دیگه یک کسان. د تخار د خزو چارو رئیس اعظم ارا حواش د سوریا د وهلو ټکولو د قضیه په اړه وایي چې هغه د ماما له خوا چې خسري هم د بدګماني پرې کوي او هغه په عام محضر کې په لخت وهي. حواش زیاتوی چې پولیسو د دغه قضیه شپږ کسان نیولی دي. شش نفر از اولین هسته قضایی گرفتار شدن، قسمی که یک نام شایعات هم بود که والا کسایی هستن که اینا در قضیه دخیل نیستن، ولی اینا خودشان اعتراف کردن کسایی بودن که عملا در قضیه دخیل بودن و سهم اساسی هم در این لتوکوپی سرایا داشتن. حواش وایي چې د قضیه یو تن له پولیسو تښتېدلی او هغه هلک چې د سوریا کورنۍ ورسره هغه لیدلې وه هم باید وپوښتل شي. حواش د سوریا له قوله وایي چې هغه هلک هم د کلیوالو لخوا وهل شوی دی. ګلریم نیازمن، امریکا غږ آشنا تلویزیون، تخار.